په دې ترا وروسته رافسټوډیو کې د باسل لپاره د ځوانانو د امجری شبکه مشر عنایت نصر صاحب ملوي نصر صاحب خیرغلی وخت منیکو السلام علیکم تاسو تلویزیون اورم ل دوی کو تول سلامات و سی نصر صاحب د ځوانانو رول ته پکاتو سر چټلنه کې لري اغه ځقچې د سولې په باخه کې ځوانانو پورته کوي د تر کومه برې د پوره او دلکی راو دغه مشخصه دراسته موجود دي چې د ځوان د ځوانانو دغه ځخت انعکاس ورکي مثلا یو جواب ورته وای په بیل بیل ولایتونو کې هم دغه ژوند پورڅې ځوانان له لوري چې سولې په برخې باید ځوانان لا ستر ورنی وساتل <سؤال> سی مثلا د تاریخوالي د کمیدو په باخه چې کوم غښتنه ورانه کوي تر اوسه کوم مورگان تر سیدلې دی نه ریوال بل <سؤال> ستر سیدلې دغه ځاوکن دوه بس متر دی او د ځوانانو आवाज د غښتنه ده غښتنه هیڅ کله ا پسیاسي چاوکړت کې اثرات نه رامن سکه ته څه فشار نه دي او کله سي غوښتنه عمل ته داخله نسي اغزمنتيان رامن سکه او همدا د کدي زونانو په داتري یو دوکالو کې د سوله پرسه غډون ويني استا تقریبا موسهیت نه درلود اغزمنتيان نه درلود هرڅ چې بیا مور زونان باید بس په خپل منسکه سره ولر غداد سمر څنګه موسهیت رامن سکه تاثیرات ولرو ا د سولې پروسه کې یعنی دواره لوري مدته راولوسي د افغانانو په توګه باندې لا بن باس نه راوسیال د افغانو جنې د مخنیوی د پرقاتیق د ماتر سره کې په چیرته موږ په دې باندې وته ونیدو ا تبه نه موږ کار سره تلري خو په دوه کلو کې د کار تر سره نس او ولدي ورستم په کوم تر سره سيز ونره وندي یو اخلاقي مسولیت ده چې یو سوک یو فیسبوک یو پوسټ کوي یا سل نفر ټول یې خپل आवाज و چتې یا یو نهاد تا ما دغه کانفرنس ور کوي یا سوني هادونه د سولې شورا سره جلسه نيسي یا قطر ته طالبان ته پیغام ولوي دا تخليق اخلاقي مباحثه دا اخلاقي مباحثه uh, د فشار د ډاکټر حده پوری رحمان سسي منسجم سي منسجامسي. انسجام باید رحمان سسي او انسجام باید د شیان تضمین کیو بحث دا د سيدي زوانان او ګډون د سولې پروسه کې دا مؤثر uh, ګډون دا د مؤثر ګډون مفهوم همدا د سيدي زوان आवाज اينه کا سکيږي خلق سی په یسول پروژې کې په سیاسي اړخ کې د تاسمینو وني سلایت لري راپدې باور لري چې کچیرته ځوانانو او اواسانې کاسور نه کې مخالفت په مقابل کې موجود اودا مخالفت بیا دی بس په سولد پر مفيد او مؤثر نه دی دوی هم بس د ځوانانو اساس تهوب ده ځوانان باید د خپل ځان خپل اساس تهوب وکړي او دا به په هر چوکات کې حتا د دوار لور به د ځوانانو څخه توپ مشوریت باندې او پیژدي موږ ولې د باصره منسکو ځوانانو ګډون او اساساتو د سولي پرسک مهم ده کله چې د باصبط سولي باصره منسکو ويسته باصبط اصل هديته وایسي بهس کلمش به تجربه ستاندو نسو <applause> او په منځم ډول سره د سولمن افغانستان په توګه باندې موږ راتلونکو په اقدامات او چټک وږه د بسوبات سول لپاره وښپتو فصدم نفوس ډیر زیات مواصر نقش لري ځوانان هم هیوات په اوبادي کې نقش لري او هم د هیوات په خرابې کې دا اوس کتاسي وګوري هم قربانيانیو ا د افغانستان قریبی محركه نیرو ځوانان ده جګړه کې اکثریت ځوانان دي او د تیری ورځې د کابل د حمله قربانیانو لیست کTas مقایسه کې نیوز ځوانان دي پکې نو همدا دسي د سولي اصلي مخاطبین مو جوړ او د سولي د توافق اسارو تایج مړ باندې متحمل کیږي نو کله سي اسار نه تایج په موږ متحمل کیږي د موږ اواز شتون او انکاس او پسياسي راداکې راتګ رادك او بیا اجرااتې د باس بادسول لپاره پوان څنګه جوړیدنه <مسلن> اوسوس مثلا دغه ولیا غېزمن رول نه دی لوبول سو ایتاسو ول چې د واکلونو کې مثلا ځوانان هم د اواز ورته کړی دی چې سولې باید راسي تا ترخوا لیکم څه ما کوم پامور غېزینه دی کړی دا مسریات ته ولي نه وو غېزې ولي نه وو درلودلې دغه حاڅو او د دې ترڅنګ پرشتین ډول باندې ځوانان من ساجم دی په افغانستان کې کوم ساجم وی مثلا د غوواز ولی نه دی په تاثیر کړی او د دې تر څنګ آی ځوانان پرشتین ډول باندې پر دې باندې اندیشمن دي چې د دوی دغه د تیر او شلو کلونی یا نو نو سو کلونو لاسترورین لګواشتره مخامخت د تاس سال سو بودله یو د دې موسریت والی موسریت ځوانان په پراکادو کې رامن سو دلته بس به بل اخلموج له دوو ارخونه یو د سيزوانان کومس کې یو صحیح په هواي نبه دغه څنګه ډیر ځوانانو په دې فکر کوي چې د دوی ژوند یو شخص شاید اثرات ونه لري یا फायदा ونه کړي ځکه دوی څه نسیکه ولای دا ټیټه موخه وایي چې باسه ګرځي چې دوی ت حرکت ونه لري هغوی د سولي په مسایلو کې ډیر زیات علاقه مندي ونه لري دوی هم بس د انسجام ده کچیر ته سل د ځوانانو هستي یو د پلوټفورم باندې منسجم سي او لایو منسجم فکر سره اساس یو د فکر د ټولز ونه پاتې تو براند کی معلومدار خبر څه د وزن پیدا کړي دا وی سولیپ مذاکراتو کې وځن پیدا کړی دا انسجام رمضان سناسو او دا انسجام بدبخت نشله سره د شلو کلو په ولسان کې نړیوال ټولن په ځوانانو ډیر سرمایګزاری هم وښکره او ظرفیتونه هم موجود دي بدبخت نه د سلیقوي یا هم د زینو وړو مسایلو په محور کې دا انسجام نه رمضان سکی نو همدا د سي لمرای د انتقاد ووټ ځوانانو ترجیح کیږي ځکه موږ د تاریخ په ټول په مهم apparatus کې او موږ د سولیپو مسایلو کې ډیر زیات بینګیزی او په حل کې هغه اعتماد سور کړای دا سمور دې یو کوي په تو به کار کوي سوه دوه باس دا د سیسوانان په کوم ارخ یا په کوم په کوم ترسره دوی کولای شي چې خپل معسیات ثابت کړي دلته دی حکومت ارخ او د طالبانو ارخ او په ټول مجموع کې د سولې په مذاکراتو کې شکل اخونده دیغه معسیات هم مهم ده او هغه هم دا چې دوی بیا د سیسوانان وشتون د سیسوانان وونډه او د سیسوانان قوت پر اسمیه ټوپې باندې او دې بحث په دیموتماین سیسي کچیر ته ځوانانو واسه یې uh, کاسور نه کړل سي ا بسوبات سل په ونسان کې نه ممکن اند ځوانانو واسه چیرې ځوان uh, حق واري ازادي واري uh, بشري ازاديان واري صديق پاساس کایو غریب ځوان همي تعلیم وکي د کار حق له طبيز نه پروتوکول لري د بیان ازادي ولري خپل فکر وران دي کی او په مشور ډول سره خپل ځان په پرمختګ او بشافت خپل ځان ته لاسرول دي دغه اساس زبانونو دغه واز دي صرحت پروتوګو باندې مترکې ژوند مو اجازه دي د مول لاسرول ني دي, دي. او د سولي ما فونداده سمور مارکيزو د سولي ما فوندانا د سموشات اتاکو هغه شلکلن پیشفته سمور لره د غپو مطابقات سره مو جوړ نوایګا مخلص ده پیشفته نور هم استقام پیدا کی او نصر سه په مستقیم ډول باندې وس غیر مستقیم ډول باندې سولي برخه کړ سو کړ د خېل خاص رو باندې ځوانان ډيري حځ سر سر کې د هیواد بل بل ولایتونو کې ورستوي کې ډيري غوند جوړی تر سو خالق وو په هوی ځوانان چې مثلا سولي تنورم دغه توجوه را جلب کوي په مستقیم ډول باندې هم د راوند ته مثلا هم د بهیر ته د ځوانانو د ورته لاره کوم چانس ویني چې مثلا دوارد لوري طالبان او حکومت د فرصت برابر کې چیز وران عمل نن د خبرو کې ور داخلسټرسو د ټولنی اغه محرچ ځوانانه جوړي اغلته ثابته کیه مثلا د دولس غښتنی وړان کی د ټولنی غښتنی وړان کی بلخره د د جګړې ام دغه ستراتیجی یا مثلا د جګړې ام دغه بهیر په با پسول با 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 باندې تبديل کی د دي دولس پالیسي کوم حرکت موجوده د ه حرکت راتلون کوش په مشه تو پوری کا پاندې تاریخ سرولار چې د دول روزکړت مقبولارسي په مطلق د اول سره د از ویلس هم سیس ځوانان بحثې ته پاتیس د حرکت موجوده د 31 ځوانان لور تهروک شیدا دا تارک ما مخکې هم ولسم انسجام نه لري پراګنداده <ملاحظم> او دی واخلاقي بحث په هیڅ مترکیږي دی یو فکر پايسم مترکیږي ما ګمداستور سودی او قوت په توګه باندې په با تصمیم نوین کو باندې د سولي پښکل اره خونوباندی با اثرګزاري و نه لري دا اصلا محصریت نه ایجادوي نو همدا دسي په کوم حرکت سره څه ونه رواندي پراتلون کوش پاجو میشت کیبه په مطلق ډول سره هم با، با دا حرکت مشحشیت واچی او حشید او ونسان په ضرر ده د یو وان سام په ګرټ نه ده دوه بس د هغه تفکر سدي دصول دي مشکل آرخونه کیده اره هم زونه تقریبا کمونه ورکي ګورو حکومت تراسي دی کینتقاد بس تراسو تزه د مصالحې علي شوره ترکیب وګوريسته او د مذاکراتي ټیم ترکیب وګوريسته سوز وانان د بحث باندې سيادتمن byteArray دي سو په کوم اساس باندې زونه راغله ده ایا زونه دی وو ایا دی داس ولایت ځوان په دې ترکیب کې ستاسو سره جوړلل ده د کورنۍ غړي لسم کړی نو باسه د حکومت لږ د مثال په توګه باندې هم د طالبان ته موضوع راج کړم داس نور نو د ما پر برداشت هم د صدغه سترات باید پیدا کې ترسو موج وکړ وسې جام را من سکو او خپل لاس ته تر لاسو دې زیاته مننه د ځوانانو د همژغې شبکې مشره نهایت ناصر صاحب تاسو سره تک سلامات